کلی پتنګ تاسو فکر کوئ اسلامي امارات ژمنه کړې وه چې دوی به یو سالم چاپېریال رامنځته کوي، ښوونځي به جدا کوي، د نجونو زده کوونکو دپاره به ښځینه ښوونکي په داسې حال کې چې دغه په کابل کې مخکې هم دغسې وو، خو د نوې تعلیمي کال په پیل سره نجونې تر مکاتبو ولاړې، د دروازې نه یې بېرته خپلو کورو ته تر امرسانی پورې رخصت کړي دي. تر نن پورې هم امرسانی نه دی پوره شوی. کوم داسې تخنیکي یا بل داسې کوم مشکل هم نشته دی؟ ستاسو غوښتنه د اسلامي امارت څخه څه ده په دغه برخه کې، او تعلیم تر کومه ځای پورې د یوې ټولنې لپاره ډېر ضرور دی؟ سلامونه تاسو ته ورسیږي او ستاسو د تلویزیون ټولو لیدونکو ته، همدارنګه خپل سلامونه ستاسو درنو مېلمنو ته هم ورسوم. ګورئ، زیاتره د دوو سوه ورځو نه موز ډېرې کېږي چې نجونې اجازه نه ده ورکړل شوې هغوی چې بېرته وګرځي خپل درسونه مخته بوځي. دغه کومې پرېکړه چې واقعیت وشوه دلته دغه دوو ورونو هم بحث پکې وکړل چې زه ورسره هم نظره یم، د نجونو درس ډېر زیات مهم ګڼل کېږي په یوه جامعه کې چې چېرته واقعیت موږ غواړو چې افغانستان جوړ کړو، او دا زموږ تاسو ملي ګټې دي چې واقعیت دا باید موږ تاسو په نظر کې ونیسو. ګورئ، طالبان چې راغلل واقعیت په اوله کې دوی دا ژمنه وکړه چې نجونې به مکتبو ته به بېرته ورګرځي، بیا یې تاریخ ورکړل چې په دغه ورځ باندې به فاصلې اول د عمل نه به دوی کولی شي چې خپل درسونو ته ادامه ورکړي. نجونې ځي مکتبونو ته، د مکتبو د دروازو نه بېرته دوی کور ته لېږول کېږي، او هغوی په ژړا بېرته کور ته ځي، چې دا سمه پرېکړه نه ده. د دغه پرېکړو مخنیوی ډېر ضروري دی چې باید ونیول شي، او څوک دې مخنیوی وکړي. او مخکې اشاره وشوه، لابد صاحب هم وویل، قیس صاحب ډېره ښه توضیح ورکړله چې په اسلام له اړخه هېڅ داسې ممانعات شتون نه لري. سیاسي فشار بولی یا هم اسلامي امارات غواړي په نړیوالو باندې یا په امریکا باندې هم دغسې فشار راوړي، په داسې حال کې چې اصل فشار په خپل ځان راوړي. ګورئ، دا رقم فشار نه دی فکر کوم دوی په خپل ملت باندې راوړي، دوی په خپل ځانونه اصلا خپل ځان دپاره نورم دغه ستونزې ډېروي. که چېرته طالبان واقعیت غواړي چې دوی په نړۍ کې واقعیت یو ځای ولري او دوی غږ واورېدل شي، دوی به خپل ملت ته هم یو کار وکړي. ګورئ، د نجونو د مکتبونو په تړلو باندې دوی د ډېرو ستونزو سره مخامخ شول. ما په ډېرو ځایو کې دا خبره کړې، ګورئ چې دغه متقي صاحب څومره ډېرې الې ځلې وکړلې چې کوشش وکړي چې طالبان په نړۍ کې دوی په رسمیت باندې وپېژندل شي. مګر د دوی دغه یوه پرېکړه چې د یوې ثانیې پرېکړه وه چې دوی وکړه، چې واقعیت دا یوه ډېره غلطه پرېکړه وه. ګورئ، دا رقم پرېکړې سره صرف دښمن خوشحاله کول دي په دې پرېکړه باندې. زموږ تاسو ګاونډیان هغه مملکتونه چې واقعیت د افغانستان سره دښمني لري، په دا رقم پرېکړو باندې هغوی ډېر خوشحاله کېږي. هغوی نه غواړي چې افغانستان کې دا رقم یو ځوانه طبقه رامنځته شي چې هغه تعلیم یافته وي، چې هغه په خپلو ملي ګټو باندې په خبر باندې خبر وي. هغوی دا رقم یو افغانستان غواړي چې واقعیت په هېڅ باندې نه وي پوه، او چې هر رقم خبره هغوی ته کېږي، هغوی مو د هغوی په ډول باندې ورته مخته راړ شي. موږ تاسو باید که چېرته واقعیت غواړو چې افغانستان د دغو ستونزو نه راوباسو، او غواړو چې افغانستان کې پرمختګ وشي، موږ تاسو باید اجازه ورکړو چې د خپل افغانان نجونې بېرته مکتبونو ته وګرځي. ګورئ، دلته خبره په د دوی په یونیفورم باندې وشوله، دوی په د مکتبونو د معلمانو په اکله باندې وشوله، دا هېڅ په دې کې کومه ستونزه نشته. که چېرته واقعیت دوی کوم ستونزه د یونیفورم ته د نجونو سره لري، خو را وړاندې دي کړي ودیږي چې څه رقم یونیفورم دوی غواړي چې نجونې واغوندي، ولې په دې کې باید هفتې هفتې میاشتې میاشتې په دې باندې راوګرځي. ګورئ، دغه کوم امر چې شوی دی، چې دوی امر ثانی وي، دا هم اصلا د خدای نه موږته شوی دی. ګورئ چې باید نجونې باید وشي کړی چې درس ووایي. که چېرته واقعیت د خدای د امر نه موږ تاسو خپل ځان راګرځو او ویي تاسو په تمه شئ به موږ تاسو امر کوو، نو دا خو زه فکر کوم چې دا یوه غلطه پرېکړه ده، او د دې مخنیوی باید وشي. او ډېره مننه کوم اغلی پتنګ. د افغانستان د اقتصادي وضعیت ته تاسو هم خبر لرئ، دلته خلک په ډېر بد وضعیت کې قرار لري. په اوس کې ویل شوي دي چې اروپایي ټولنې غړو هیوادونو او امریکا د یوې ګډې اعلامیې په خورولو سره هم دوی ویلي چې د نړیوالو مرستو دوام په افغانستان کې د نجونو ښوونځیو د دروازو تر پرانستلو پورې نور مشروط دی. تر کومه ځایه پورې په لوی لاس خپلو خلکو ته د اوس د دې جوګه نه یو چې ودې کولی شي دوی ته د اقلا دوی خېټې د مړې کړو، هغه بهرنۍ مرستې هم چې راځي هغه هم له دوی څخه اخلو؟
ګورې دا غستونزو سره موږ خپل خپل ځانونه مخامخ کړی دي. که چیرته موږ تاسو د نجونو مکتبونه دروازې نه وای تړلې، نن به ډېر زیات سهولتونه د موږ تاسو ملت ته به راغلي وای. دولت به کولی شوای چې نن په رسمیت باندې ډېر په اسانۍ سره ځان وپېژني، کولی شوای چې په ډېر اسانۍ سره یې ځان دپاره لابي کړی وای. موږ تاسو د نن د څو کسان ژته راټول شوي یو، دې دپاره راټول شوي چې موږ غواړو چې افغانستان کې جګړه ادامه ورکړي. موږ غواړو چې دا نظام چې پلان دی، چې دغه کوم ستونزې چې دوی لري په دې کې اصلاح راولي. موږ غواړو چې بهتره خدمت د خپلو خلکو ته وړاندې کړي. نن ورځ ګورې موږ تاسو ته دنیا را مخته کېږي، موږ تاسو ته وایي چې دروازې د مکتبونو را خلاصه کړي، بغیر غوښتنه کومکونه نه درسره کوو. خو هغه هر که چېرته امریکا وي که اروپا وي، هر مملکت که چېرته غواړي چې د خپلې بودیجې نه یو بل مملکت سره کومک وکړي، نو هغه خپلو خلکو ته به یو توضیح خو به ورکوي چې ولې دوی د دغه مملکت سره کومک کوي. په افغانستان کې د نجونو په مخ دروازې کلپې دي، او په بل طرف نه موږ تاسو ورته وایو چې زموږ سره کومکونه وکړئ او د نجونو مکتبونه تاسو سیاسي پرېکړه مه ګڼئ. هر مملکت چې د افغانستان سره کومک کوي، هغوی خپلو ملي ګټو ته په کتو دا کار کوي. هغوی خپلې ملي ګټې په دې کې نه ویني که چېرته یو مملکت سره دوی کومک غواړي وکړي، او هغه په هغه مملکت کې په ټوله دنیا کې داسې مملکت نشته دی چې نجونې مکتبونو ته اجازه ونه لري چې پکې راوړي شي. او افغانستان یګانه مملکت دی چې نن ورځ زموږ تاسو نجونې په کورونو کې ناستې دي. ګوره، د 5.5 میلیونه زیاتره نجونې نن په کورونو کې ناستې دي، او زمینه نه ده ورته برابره چې دوی مکتبونه وویني. مکتبونه لرو، معلمان لرو، ورته هر څه لرو، صرف دروازې کلپې کړي دي چې امر رسانه راغلی دی، بس اجازه نشته چې نجونې راړې شي مکتبونو ته. موږ تاسو ته وینو چې د اسلام عالمین خازیان ټول دا خبره کوي چې ګوره چې دغه غیر اسلامي کار چې تاسو کوي د نجونو مکتبونه را خلاص کړئ، ولې نه را خلاصوي؟ دلیل موږ تاسو ته نه وایي که موږ تاسو د پوهنې وزارت نه پوښتنه کوو چې ولې هغه کړی دی د مکتبونو دروازې تړلې دي، موږ په تمه یو چې موږ د امر رسانې راشي. دغه امر رسانې ولې دوی چا خبره دومره ځنډوي؟ ولې دا ستونزې دومره ډېروي؟ ولې د موږ تاسو افغانان نورم د ستونزو سره مخامخ کوي؟ ګورې، موږ تاسو پیغور پکله باندې راغللو چې پاکستان موږ تاسو پیغور راکوي. خو خود پیغور راکوي، دغه کار موږ تاسو په خپل لاس باندې کوو. وخود ولې موږ ته پیغور راکوي که چېرته موږ تاسو خپل خلک تحصیل کرده کړو؟ موږ تاسو مېرمنې وشي کړی چې خپل درسونو ته مخته راوړي شي. د یو طرف نه چې پیغور راکوي را باندې بد لګي چې ولې پیغور راکوي، او خوب چې راکوي په خپل لاسونو هم دغه کار کړی دی. راغلو دلته د وخت په حساب باندې مهمترین شی د انسان په ژوند کې وخت دی. که چېرته موږ تاسو د خپل وخت نه سمه استفاده ونه کړو، او په دا رقم ورته په تمه شو چې ودرېږه چې نن او سبا به وي، دا موږ تاسو د خپل ملت سره جفا کوو. موږ تاسو ظلم کوو، د یوې مېرمنې سره ظلم کوو، د یوې مور سره ظلم کوو. یوه مور چې دومره رنځېدلې ده په دغه جنګونو کې، تاسو ولیدل ګورې د اخر 40 کالونو کې ګورې یګانه نسل چې په افغانستان کې ځورېږي زیاترین هغه یوه مور ده. که چېرته جنګ کېږي، په هغې کې حتما خپل بیا ورور به د لاسه ورکوي، یا به خپل خاوند د لاسه ورکوي، یا به خپل زوی د لاسه ورکوي، یا به خپل خپلوان پکې د لاسه ورکوي. همیشه یوه مور پکې ژړېدلې ده. نور باید موږ تاسو ګورې د مور دغه د یوې مېرمنې دغه بېچارګۍ ته وګورو، د هغو دغه ستونزو ته وګورو. نور دغه ملت موږ تاسو باید نور ونه ځوروو چې دوی باندې دغه د مکتبونو دروازې ورباندې کړو. که پرېږدي چې موږ تاسو ملت بېته په پښو دی، او که دغه دروازې هم دغسې تړلې پاتې کېږي، هغه له پتنګ د اسلامي امارت ته به د دې زیان څومره وي؟ د نړیوالو سره هغه تعامل چې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر هڅې او کوششونه کوي تر څو نړۍ ته قناعت ورکړي چې اسلامي امارت په رسمیت وپېژني، د هغې هڅې به تر کومه ځای پورې ټکنۍ کړي او له مشکلاتو سره به مخ کړي؟ ګورې، دوی به د ملت سره په ډېر غټ ټکر کې چې لکه اوس هم چې مخامخ دي، همدا رقم به مخامخ وي. دوی دغه کوم فشارونه چې اوس فعلاً په دنیا باندې راوړي او غواړي چې کوشش کوي چې خپل رابط ورسره ښه کړي، ورو ورو به همدغه رابط دوی نور به هم خراب شي ورسره. که دوی غواړي چې واقعیت افغانستان دپاره یو خدمت وکړي، او نه غواړي چې همغه مخکې دوره کې غونده چې دوی راغله د ډېر کم مدت دپاره پاتې شول، او بېرته بیا په دوی باندې نور ګروپونه راغلل، د دې رقم مشکلاتو سره دوی به ځانونه مخامخ نه کړي. ګوره، موږ غواړو چې دغه نظام ادامه پیدا کړي، موږ غواړو چې په دې کې اصلاح دوی راولي، موږ غواړو چې مېرمنو ته اجازه پکې ورکړو چې دوی وشي کړی چې خپل تحصیل پکې مخته بوځي. موږ غواړو چې دوی حمایه کړو، مګر هم که څه وخت چې دوی یو امر چې خدای ورکړ شوی دی، هغه امر باندې دوی موږ په تمه کوي وایي چې تاسو په تمه شئ، او دلیل نه ورته وایي چې ولې. دغه یو سوال دی چې واقعیت زه فکر کوم چې په دې میز کې، په دې ګډونوال میز کې فعلاً هم موږ تاسو نه پوهېږي، ملت نه پوهېږي چې د دروازې دوی ولې د مکتبونو خلاص کلپې کړي دي. دلیل یې څه شی دی؟
مالی مالی لرو ورته جونې غاړي چې درسونه او یعنی هر شرایط ته برابر دي او دنیا هم غاړي چې کومک وکړي د دنیا نه کومک غاړو ګوري مخکې دولت کې صرف 2% دولت خپله بودیجه په مکتبونو مصرفوله نور 80% بودیجه ټوله د بیرونه راتلله که چېرته همدغه بودیجه به غاړو چې واخت دې نه استفاده وکړو او غاړو چې افغانستان دپاره خدمت ورباندې وشي ولې هغه په تمه یې دوی ته ودرېږه چې موږ همسایګان موږ ته څه وخت موږ ته اجازه راکوي چې موږ مکتبونه دروازې راخلاصې کړو د همسایه په خبرو کې که موږ تاسو وګرځو چې هغوی به موږ خوشحاله غاړو وساتو په دې باندې پوه شي چې افغانستان همسایه مملکتونه غاړي چې چرته پاتې شي هغوی غاړي چې موږ تاسو بې تحصینه پاتې شي هغوی غاړي چې موږ بې فرهنګه پاتې شي هغوی غاړي چې موږ هر څومره چې کېږي چې دوی موږ سردنش کړي او موږ تاسو څرته پرېږدي او دا د دوی ملي ګټې په همدې کې دي د موږ تاسو د افغانستان ملي ګټه په دې کې ده چې موږ تاسو خپل ملت باید باسواده کړو څه وخت چې خپل ملت باسواده کړل موږ تاسو د ډېر شو خاوندان کولی شي چې شو لکه اوس دغه د نورو ورونو هم دلته اشاره وکړه چې راځئ چې ولې د هلکانو په مکتبونو باندې موږ تاسو بس نه کوو ریښتیا ده ګوره که چېرته فساد کېږي همیشه فساد چې کېږي په غیر کې زیاتره وخت چې موږ تاسو ووینو نرینه پکې اخته وي ول همیشه بیا موږ تاسو دغه د مضمون بیا ښځه پکې راګرځوو هره پرېکړه چې کېږي تاسو ورته وګورئ په هره پرېکړه کې چې کېږي مضمون ښځه پکې راګرځېدل شوې ده دغه په کالای باندې خبرې کیږي دغه په کار باندې خبرې کیږي دغه تحصیل باندې خبرې کیږي دغه په قدم وهلو باندې خبرې کیږي مضمون موږ تاسو باید نور خزانه کوو موږ کوشش وکړو چې هغه په غټ سوي باندې موږ تاسو خبرې باید وکړو نه چې په وړو وړو څنګه باندې موږ تمرکز کړای دی او ځان چرته پیږي ډیر مننه کوم غلی پتنګ کور مو ودان ډاکټر صاحب غلی پتنګ تاسو په یو دقه کې خپل نظر سره شریک کړئ د حل لار او دی وې داسې پیغلی په توګه چې زده کړې مو کړې دي اسلامي امارات نه مغښتنه څه ده د اسلامي د امارات نه زموږ غوښتنه ده چې د نن او دستي دوی مکتبونه را خلاص کړي یوه د اخیری نور نه پته مکیږي ظلم دوی نور نه کوي په دې ملات باندې په دې ملات باندې ډېر ځل ظلمونه شوي دي موږ غواړو چې موږ هر جنکۍ هر پیغله وشي کړی چې خپل تحصیلات مخته بوزي وشي کړی چې په لوړ سویه باندې تحصیلات خپل مخته بوزي موږ ډېرې تکړه تکړه پیغله نجونې او هلکان لرو چې هغوی غواړي واقعیت په بین المللي سطح باندې هغوی غواړي چې رقابتونه وکړي هغوی غواړي خپل تحصیلات مخته بوزي نور د دې ملت سره موږ تاسو باید کوشش وکړو چې مرسته ورته کړو لاس ورته ورکړو نه چې د پردیو د ملي ګټو ته په کتو باندې خپلې ملي ګټې د پښو لاندې کړو راځئ چې د وطن په خپله په ګډه باندې جوړ کړو په ګډه باندې صرف په هغه وخت کې جوړولی شو چې موږ تاسو هر انسان ته په افغانستان کې چې دی د دې حق ورکړو چې هغوی خپل تحصیل وکړي د دې حق ورکړو چې هغوی غږ واورېدل شي د دې حق ورکړو چې خپلې ملي ګټو باندې دوی ډېره مننه کوم غلی پتنګ کور مو ودانه.